دیس لا گولے دے او سر جنریٹر شتا یو پی ایس شتا او بس بسیار دی لنگر طالبانو تا ملاوی گی نور طالبان دا خدای نصب وارے دا جنت تے کنا علم دا تا ملاو شو طالبان عالمان شو پٹکی متعلق زمارونو نو دا بتا سو دا دین دا خدمت پا پیدا بار با امت تر سوی تا تو او دا نبی علیہ السلام دا صحابو چی کم طریقہ و پاگا طریقہ او اخلاق سرا او پام کوئے غلطے بدعاتونا رسوماتونا شرکیاتو کفریاتونا او اختلافاتونا بدان بد کوئے دا بنکوئے چی دا امت پیانس کی سبب دا اختراق جو شے اتحاد و دا وحدت مظاہرہ ہوگی دی و دا مانے کی طول ملالی کفریت ساس مقابل کی یو دی او دا طول یو بل سر اختلاف داری اختلاف پنه نره اتفاق مظاهره و اتفاق جنبه یو بل سره تیره بی خرونو یو خیری درخواست درنا کن دیخ پلو طالبان و گلانو ندرخواست کن ایده ما تا مخامخ ناستی او دا سپینو پتکو والا را تا ناستی او دا یو کال مور سره تیر شو او خصوصا ما گوندی بد اخلاق مولا سره یو کال تیر کن او ما دیر رتلی اتاسو او خصوصا عبارت والا خو میدیر بیده تکڑی او تاسو دم دیر زیاد خبری کردی لیر زیاد خبری کردی نو تاسو نن موږ نه رخصت یې گے نو اسنا ما ته معافی ورکړه ما بد ټول د خدای د رضا لپاره په دا پاک ځای کې ناسي لله به ما ته عفو کړې اسنا چې قیامت پر ورځ باندې تاسو لاس یو زما ګریوانی او د خدای دربار ته مې راکاږې دې ملا صاحب خو موږ د دې خبرې کړې دې ملا صاحب کتاب نو کتلې د خدای حدیث حق نه دی ادا کړې دغه منډې والې دي او دغه موږ د سم سبق نه دی ښودلې او زموږ یې ښه تربیت نه دی کړې نو بیا قسم دی دا قیامت په ورځ د الله دربار کې طاقت نه لرم نو لوی الله د خاطره ستاسو نه زه دا امید لرم تا درخواست درته کوم تاسو طالبان یې ګلونه یې د رسول الله میلمانه یې نن رخصتېږئ د حضور پاک د چمن میلمانه یې او نن ستاسو زمونږ نه رخصتي ده د حضور پاک د چمن میلمانه رخصتېږئ نو تاسو طالبان ډېر مبارک خلک دي زما په دعاګانو چې کله ما ته یاد وي نو دا دعا کوم چې خدای زما حشر او زما نشر الله دا دین د طالبانو سره نصیب کړي دا زما په دعاګانو کې ګوره یوه دعا ده نو تاسو به مهرباني کوئ د الله د خاطره ما ته به عفو کوئ زما ورور دی مولانا محمد فقیر صاحب شیخ العزیز صاحب هغه ته به معفو کوئ او زمو مفتی صاحب دی او د تمه په خپل مې زم درته وین پس کو ته هیڅ وی دا نه هم عفو وکوي د مدرسې ناظم سے مت الله دی یا د مدرسې نور کو سو ګین تعلیم انتظامی د طرف نتا او سره سے شوی ټول به بخې ښا استاد حقوق د مون غاله کې پراته دی لله به بخې خو د پاره درخواست ما کوم هم ته معافي وکوي او مونږ له دعاګانې کوي او مونږ به تاسو له دعاګانې کوي دا یو نسبت قائم شد من با ستاسو زستاسو او در رسول الله میں که نسبت شد دیگه که دا بود حضرت مفتی صاحب زبا و در رسول الله میں که نسبت دارنگی مولانا صاحب زمان با ستاسو میں که نسبت تی نو دا دا نسبت با تاسو لاج ساته او من با دو خپل دعاگانو کیا دوی من با انشاءاللہ تاسو با دعاگانو کیا دوی تاسو من سر دیر خواخت تیر کرو دومره دا ادب وخت تیر ته تاسو کې زه نشم ویلې زه د الله نه دا سوال کوم چې خدایا دې طالبانو چې موږ سره کوم دا ادب او د احترام وخت تیر کړ الله دې اجر مونږ دی له نشور کولې پروردګار دې اجر دوی له په دنیا او په اخره دوانو کې ورکی او خدای تر دې خدمت ته وایي نو دا اداره ستاسو مور ده دې په پوره خیال ساتي دې سره ربط بساتي تعلق بساتي مونږ ته عفو کوي او مفتی صاحب زمونږ ډېر کشر دی قابل احترام دی دا ټول طالبان مره زمونږ قدر کوو به عزت کوو زمونږ دا پټکي خو ستاسو د مخه دي که طالب نه وي نو مونږ ته چا ملا به وي که طالب نه وي نو ما پټکي به په سر کړې که تاسو نه وي ما ته بخاري به پرته وه او ستاسو د مخه که تاسو نه وي دا ابن عمانیه به وه که تاسو نه وي محتمم به وه که تاسو نه وي مدرس دا خو ستاسو د برکت دی زمونږ عزت ستاسو د مخه دی دا زمون دې ستاسو سره برکت ده او دا دې مدرسې دا ټول ترقی زما برکت نه زما دې روح خبر او کلمات کې پنا ده کې حافظ عبد السلام صاحب انا د خپل عقیده او خپل مینا ده دا زما برکت نه نه ده بل چا برکت ده دا د حضور پاک ته حدیث برکت رسول الله حدیث برکت مو مدرسې روح برکت ده دا مدرسې دې په دنیا کې راوړي هذا حديث مبارك وبركة هذا نبي السلام بركة هم دعاء بكوي دعاء قالوا كيف هم شامل ساتين
او مدرسې لپاره بل خصوص او د عوامو لپاره به دعا کوي تاسو چا ډوډۍ درکړي چا چای درکړي چا جوماتونو کې اصول محدثین مفسرین جوڑ کے اللہ زمان طالبان محدثین کے اللہ دی مفسرین کے اللہ دی خدمت دے والے خدا دا حدیث دا فیض دی نصیب کے دا حدیث رنا دی پر سبب دا دنیا گڑ گڑ تو رسول کے اللہ دی حفاظت نصیب کے اللہ دی دا ابدان و دی دا اولاد حفاظت نصیب کے ایدہ اموال و اولاد حفاظت نصیب کے ایدہ ابا و امہات و اولاد حفاظت نصیب کے علی پر عمرونو کی برکت ہوا چھے درسونو کی برکت ہوا چھے پدھے دلی پٹکی احتمام دلی پدھ لکے پیدا کی دلی قدر دلی پدھ لکے پیدا کی دنیا گھٹ گھٹ تے خدا دلی خدمت دپار اور اسے دلی بہار شعبہ کی دلی خدمت والے زمان کی نور سو مخلی شاگردہ دلی خدا دلی قبول کی اللہ دلی خدمت دلی وارشتہ لکے اللہ دا عبدہ میں حفاظت ہوکے دا اولاد حفاظت ہوکے دا اموال حفاظت ہوکے دا دین حفاظت ہوکے خدا ایک دیتا ستا کالیم رسیدنی تعلق بدی باب کی بدی جماعتونوں کی ساری روڑے خوڑے لگی خدا اگر تکالیف والے درف ہے درجات و ذریعہ کر دے اللہ بدی جماعتونوں کی جدی عوام و دوستان و دمکم خدمت تالیمان ہوگا اللہ دے آگی عجر والے پدوارا جہانا ورکے او تمازو تو رنگو رزر و گردو نوا علا خوی کی چکم نے دمکم تالیمان دے رو چاہ روڑے ورکے دی خدا یا تیرے دی فرا سکے خدا یا تیرے دنیا و داخر خیر نصیب کے او دنیا و داخر دی شروع رو دی فتنون پامن کے استاد دی Amén.
حکومت او طالبانو چې کوم مذاکرات
شروع دی دو کې خدای کامیاب کړي الله دا مذاکرات صلح له مونږه خدای دا مذاکرات کامیاب کړي الله دا مذاکرات کامیاب الله دا مذاکرات کامیاب الله دا ټول علما او د دینی مدرسو د عالمانو طالبانو حفاظت وکړي رب ذل جلال چې موږ ناراضي شي خدای دا قبر حشر عذاب نه مساته او د نبی رسول الله په نقش قدم روان کړي او دا خواره دا لګي د خواره دي خدای را قبول کړي څوک چې د مدرسو خدمت کوي او څه خدمت کوي الله تعالی خدمتونه ونه قبول کړي اچھا مردگان وفات شوی دے اللہ تی مخبرت نصیب کے دمو یو دوست دے دغی کے ما پا سوات ویلی کی گی پلی اوتمان زو کے دمو گا فقیر جی سیب آجی فقیر ماما سیب داغی خدق بی بی وفات شوی وا خدای دی مخبرت نصیب کے او نور کم بازی علماء کرام دوستان و دوست سر رشتہ دارم وفات شوی دے خدای دی مخبرت نصیب کے او کسوک مریضان پلی مجلس کیا پا کرونا کہ اللہ تولا شفا وار خدای تولو مریضان لشفا وار اللہ تولو مریضان لشفا وار کے خدای دی حاجت من دو حاجتونه پورا کی خدای له تاسو دست ته دستیا لري کی تمام باندې دوستار دي او دې مدرسې سره موږ سره ډېر عمر او تعاون کړی دي تمام دار دي باندې دوستار دوه کې خدای پاک ولا دراز عمرونه نه ورکي خدای پاک دې په عمل کې برکت پیدا کړي دا خدمت خدای قبول کړي نو یو بل دوست موږ سره کتابونو په سلسله کې ډېر زیات مدد کړی دي هم د مردان دي دوه کې خدای پاک دا غاړه صدقه قبول کړي خدای پاک او ما دا دوه کې خدای پاک دا توفیق نور عمر کې خدای ولا نور ورکي او سمالي پریشاله دي خدای دا غینه په خیر وساتي دعاو کہ طول دوستان و تکی سمرا دوستان دی رب العالمین انتید خیر و دو برکت جو نصیب کی بعض زمان دوستان دی مکتی دعا گان و بیدی دی خدای چیسا دعا گانی پلی تی ولا قبول کی الہ العالمین دمون دی مدرسی کی سمرا راکین دی دا طول پا عمرون کی برکت پیدا کی سمرا معاملین دی پا عمرون کی برکت پیدا کی سمرا دوستان دی مدرسی سر مالی بدلی تعاون کی چندی ورکی تمنا داغی عجب پدوانا جہانا ورکی خدای سمرا دوستان دی مجلس تراغلی دی او پا دی ضرور کی مقصر والان دی اللہ دا استاد بخرا غلی دی خدای پا تدویل داغی عجب پدوانا جہانا ورکی اللہ جب ورکی پدوانا جہانا ورکی خدای دا نکو اللہ سنو سر ام آپس کے دعا گانی ورکی قبول دی خدای دا مبچی دا لفرو دا جرن ساتھ اللہ مبچی دا مخلوق تشر نو ساتھ خدای چاہ دا سب پریشانے ٹنشنوں نے اگر پا خوشحالو بدل کے اللہ دا مبچی پریشانے پا خوشحالو بدل کے دا مبچی ٹنشنوں نے پا خوشحالو بانے بدل کے خدای دا رسوائی دا ذلت دا جرن نمو ساتھ دا حاسدین دا حسد دا مو ساتھ او دا بغتیان دا بغدون نمو ساتھ اللہ دا سکیمران دا سکیمون نمو ساتھ او چی سوک من دا زمان دا ولاد دا زمان بالون دا سکیمون سازشون جوڑائی خدای تی پخبل پا سکیمون کی وروا چی مغتی محفوظ کی العالمین دا امت مسلم لاجو ساتھ خدای دا اسلام لاجو ساتھ او پٹول امت مسلم کے اتفاق و اتحاد پیدا کی زمان دا حرمین و اللہ حفاظت ہو کی او ممتول دا حرمین و ملاقات دا حج عمرون بار بار بوت لے کی رب ذو الجلال دی مجلس چې کوم علماء کرام د باندې تشریف راوړل خدای دې ټول په عمرونو کې برکت پیدا کړي او د دین خدمت ته واغشته لګي الہ العالمین موږ له دعا درځي دا به وایو چې الله رسول الله صلی الله علیه وسلم کوم څه نه غوښتي دي خدای هغه زموږ نصیب کړي او چې هغه کوم څه نه امان غوښتي دي الله مولا دې امان راکړي خدای زموږ روحونه او الله زموږ بدنونه خدای دې دې لپاره قبول کړي خدای زموږ ته ټول د دنیا او د دین دواړه کارونه آسان کړي خدای سره پریشاله ټینشن هغه ټول موږ په خوشاله باندې بدل کړي او دنیا او آخرت کې په ذلت او درسوای نه په حفاظت او په امان کې وساتي او علماء چې کوم دې خدمت کې خدای غوړي خدمت ولا قبول کړي خدای بیا د آخرت کې سوال کوي تنه چا سودا زمونگا دوستان دی نازمون نازم سید مرتی اللہ سید دی امران مولی سید دی او دی سر اخبر ٹیم نے بیل روی خدمتی دی مدرسے او دعاو تاو کے دی خدای پاکی دا خدمت قبل یو دعاو کے دی یو ڈالا دی مضاربت بشکل کے راوتے دا او زمون دیر زیاد علماء کرام داری پر نرغا کرار لگا او دین علماء تا تاوان ہو رسے علماء باندې خلق نیک گوان کی خلق پیسی ورنی اگر ظالمانو تیرا پیسی ہوا خلی تو کچھ جا چادا پیسی دری علماء نو خلی دی تاولا میں بدنام کری دی خدا دا پیسی دا غین رو پاس او پذرون دا رحم دا عبت وے کے او دا پیسی دوی دا ورکی او کل ظلم کی ظالمان دی تی بیا حلاک تی سو ظلم کی ظالم رس بیا خیر پکار رکھ دی بیا حلاک تی رب ذو الجلال زمونگا اخبر رضا اخبر لقا پدوار جہان کی نصیب کی نما والی سیب ما سر ریب لی خدمت کر محنت کر دی او نما بابا جی ما سر ریب پدی ما پدی ما مولی طالبی کی دا غیلی رسل او دوار وفات دوار وطوکے جمدے پاکے پا قبرون انوار نازل ازما بچی دی دوار وطوکے
چې خدای پاک په خپل مقصدونو کې کامیاب والد صاحب مې بیمار ده خدای پاک له روح صحت ورکړي او د محمد مفتی صاحب والد بیمار ده هغه ته مو کې خدای پاک له روح صحت ورکړي ساتو کې چې والد یې وفات دی الله دې مغفرت نصیب کړي چې والد یې جنتی دی الله درازونه ولا ورکړي او روح صحتونه ولا ورکړي خدای دې زموږ راضي شي او د ریاکارونو او د شرکونو او د رسوماتو او د بدعاتونو په امن او امان کې وساتي دا مدرسه په دین باندې الله آباد کړي دا مدرسه الله په دین آباد کړي دا مدرسه په درس او تدریس آباد کړي دا مدرسه ټول طالبان کړي د فنونو جو کړه نو الله ټول کامیاب کړي وصلی الله تعالی خیر خلق محمد و علی واسال یو خبر ټول اوره یو منټ خدای منا دا مرو یو درخواست ما تاسو ته خیره پوری باندې کی ساري به زموږ یو لاس دوه لاس منټه پاتې دي به وروخه ته خو یو درخواست ټول تاسو ته دلته یا او کپورې غاړه کوم مرګنی دا مجلس چې تاسو کولی ده پدې تاسو خوشاله یا کنه انا ټول شوق سره وایم زه خوشاله یم ګوره دې مدرسه کې څه کیږي دې مدرسه کې زموږ د الله د دین خدمت کیږي مدرسه کې الله د دین خدمت کیږي او دې په مدرسه کې چې دا کوم کې نه کې نه پوري پاسه تاسو لري پاسه دې مدرسه کې چې دا کوم سپین ګلو نه تاسو لیدل دا د پیغمبر علی السلام د باغ وارثات دا چې تاسو لیدل دا دې دا د نبی علی السلام یو چمن دی دا مدرسه او زرولو خدای زمونږ د ټولو دی او کدا خدای یوازې د دې مفتی صاحب تاسو نه تاسو کوو یسو پوښتنه خدای زمونږ د ټولو لاس او چت کې پیغمبر علیہ السلام دے مفتی ہے کہ نہ من دا ٹولو دے شوق ہوا ہے شریعت دا ٹولو دے کہ آواز دے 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 او احادیث مبارک دا پیغمبر زمن دا ٹولو دے کہ آواز دے دے دا تا سو ٹول منے کنا ودی مدرسہ کے دا حضور پاک دا احادیث خدمت دے زمن دا دی مدرسے اس قسم ذریعہ مدد نشتا نہ دی دکانوں نشتا نہ دی بلڈنگ نشتا چھ پکارے مور کڑے او نہ دی دا پارس ذریعہ مدد نشتا نو زه تاسو نه یو درخواست کوم دا در خپل طرف نه کوم چې موږ تاسو ټول دلته ناشو او د مدرسې سره یو مدد وکړو دا د مدرسې سره نه دا الله سره کوم زین کوم او تاسو باید کوم دا الله سره مدد کوم دا د مدرسې مدرسه د خدای ده نه ما سره نه ده سره موږ دل خایو الله ته چې خدای موږ په خپل سترګو لیدل ستاسو پیغمبر د احادیثو د ګلانو موږ سستار باندې ولیدل او چې تاسو په دې کې کوم ای سوال اشتلا د نیک په لغه خدای لذي دا دلته رستو راځي خدای له ماخ کې دي خدای چې موږ له کومه ده راکې نو الله موږ له بي صاحب راکې او که پیسې راکې تاسو نه تاسو کوو وا او موږ چې خدای له سوال کوو دي صاحب درې ته کوو که بي صاحب درې ته کوو بي صاحب کوو نو تاسو به بي صاحب پیسې نه مدرسې له بي صاحب چنده وکاوې بي صاحب بتاو تعاون کوي مدرسې سره دا به ما سره مفتي سره بني او داسې مرګري بري چې راځي په کې سوال نه خو مضبوط ای سبا کو نن مون خدای ته خایو مون د خدای نه دعا وکړه خدای ته جړا وکړه نن نو خدای سره مون له کبینا کول غواړو خدای سره رسول سره مینا کو کنه کو سو کی وی مینا کو لا سوچت کې حساب کو مندا مون کی خدای نه سوال کو او د خدای ته محتاج یو په یو غلې کې خو مینا به خدای سره کو ارس خو خدای سره دي کې تا خدای نه ورکو خدای بدر کوي نو څومره دوستان چې ولاړ یې بر الله دې ټول صادرونه در سره ګرځي او ټول د زړه اخلاص نه چندا واچې په مدرسه کې خلص شل روپې پکې نه مانا 500 سلم پکې نه مانا زړه اخلاص نه هم مضبوط چندا واچې او مونږ ته یا بل چا ته نه خایې ټوټ لاس کې والے صادر کې واچې جزاکم الله شابې ټول لاس چې کې سو په دې عمل کوي ټول او دا لاس نه جیب ته باندې دا لاس نه په جیب ته باندې او دا باندې کوم چې 10 روپې شي 500 روپې کور کوي چې بالکل ورنکه دا د بخاری په خوا کې چنده کوم او بخاری له چنده کوم او رسول الله له چنده کوم دا پیغمبر باغ له چنده کوم نو 50 روپے 50 روپے دا پیغمبر باغ له چنده نه کوم دا د نبی علیہ السلام ګلشن له بوت چنده کوم او الله پاک بندگانو الله نه سوال کوم نو دا بد زړه اخلاص نه خو مضبوط چې 1000 5000 نه کم یو مرګري ورته بد اخلاص ته پر تعاون وکي شابه جزا کوم برابر مرگری طالبان